چې ښه خصوصي زموږ د ملک دپاره دعاګانې کوئ، ځکه چې زموږ د ملک چې کوم حالت دی نن سبا نو هغه ډېر زیات د خفګان لایق دی، چې لکه کچ کچ واړه او ښځې چې کوم دي دا په لیډونو کې ولاړې او وړو ده. نو ستاسو لپاره خصوصي دا خواست دی چې تاسو زموږ د ملک دپاره دعاګانې وکړئ چې زموږ د ملک چې کوم دی ترقي وکړي. السلام علیکم، امید دی چې خبرې تاسو ټولو ته په یو نوي ولاګ کې هرکلی وایم. نو راځئ چې نن ولاګ شروع کړو. نن ولاګ مې د روډ نه شروع کړو. موټرسایکل مې راایستلی دا وینې، څادر مې رااغستی دی، ساړه دي که نه، او داسې خبره ده که نه چې روان یم، خو لا پته مې نه لګي چېرته به ځمه. سټوډیو کې مې هم کار دی، سټوډیو ته هم تلل غواړي، بازار ته هم تلل غواړي، خو لا هېڅ پته نه لګي چېرته لاړ شو. نو ګورو تاسو ته به ښایو چېرته ځای ما حارث هم راوتی دی، زما په تمه دی، ما ته وایي چېرته ځو، د کور نه دې ځای پورې راورسېدو، ما ته وایي چېرته ځو چېرته ځو. نو ما ته پخپله هم پته نشته چېرته ځو، خو بس ځو کار پل لاړو. لکه راځه چې ځو. قل هو الله احد الله الصمد. نو څنګه چې تاسو ته مو ووایي که نه چې زمونږ نن ځای نه دی معلوم، ما کېدای شي چې یا سټوډیو ته لاړ شو یا کېدای شي چې مطلب لکه بازار ته لاړ شو. نو مونږ رالو سټوډیو ته، پرون هم تاسو ته ما وویل زه به ځم سټوډیو ته، پرون راته ټایم نه و میلاو شوی، نن راورسېدم سټوډیو ته. نعیم او هارون ناست دي. نعیمه څنګه چل دی؟ دغه دی دا زه دې لپاره رالم که نه چې خلک د نیکسټ اپیسوډ تپوس کړي ویډیو نه، هغه به کله کوو؟ یو کوو که نه ویډیو کوو، ول میسج ویډیو کوو د هغې نه یاره. صحیح دی انشاءالله. دا اوس دوی دلته پته نه لګي څه شی لګوي، وختي میچ لګوي، اوس خو ساسونه دي پکې، دا پکې هم څه گیم دی، دې ته پکې څه گیم وایي هر څه. مونږ سادهګان یو پوهېږو، نو خو پته نه لګي چې دې ته هم څه گیم وایي. تاسو له درځینو کمنټ وکړئ. ها لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. نو په دا ټایم کې نمازیګر بانګ وي او داسې کیسه کوو که نه چې روانګي کوو. زما نه ملګري وایي ځو بازار ته، روژه ته یې رالو او بس ځو کور ته، بیا به چېرته چکر ولګو. نو ما یې بس مازیګر بانګ وي، بیا پکې چکر یې نه لګي، خو ګورو که نه چې چکر پکې لګو که نه. تاسو ته به ښایو چېرته ځای ما زموږ سره یې. الرحمن علم القرآن. داسې کار مو وکړه چې بازار نه پاتې شو. حارث ووایي ټایم ډېر زیات لیټ دی، موږ چې بازار ته ځو که نه بیا به لیټ کېږو، روژه ماتې به راته پاتې کېږي. نو بس سیده ځو کلي ته. ما بس صحیح ده، اوس کلي طرف ته روان شو، چکر به لګو، تاسو ته وځو چېرته ځای به. چې کله مازدیګر شي که نه ټول خلک چکر له روژې لنډولو لپاره، او ما دا ملګری چې دی که نه مونږ ماسپښین د روژې لنډولو لپاره وځو. ماسپښینه پورې دې خوب کړي ځکه. او په دې ټایم کې مونږ خپل کلي غرونو ته راورسېدو. موټرسایکل هم هغلته ودرو. دا وینې زمونږ کلی ډېر زیات ایډوانس دی، روډونه پکې په هر غر کې روډ دی که نه. دا وینې مطلب ګاډی هر ځای ته رسي. موټرسایکل هم ودرو، اوس پیاده برې غاړ روان شو. دلته به دې نښترو دې یخې هوا ته کینو، ګپ شپ ولګو، روژه به لنډه کړو. او ستاسو سره هم ګپ شپ لګو، نو تاسو له هم روژه لنډه کړو. خلق الانسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان. دلته خلک ځان له چکر لو راځي، بیا دلته پخلی کوي. دا وینې ټول ځای ګنده کړی دی. دا وینې دا نښترو د شینټې ګل دی. شینټې به یا څوک پېژنه یا نه. او منځ کې چنغوزي، او چنغوزي چې که نه ډېر زیات ګراني. دا زمونږ په کلي قدرتي پیداوار دی له خیره سره. دا الله پاک موږ باندې رحم دی. دې ته شینټه وایي. دا وینې والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن. او دا مهال روژه ماتې شوی دی، تراویح مو کړې، واپس رالو. څنګه چې واپس بیټک ته رالم که نه بھائی، تاسو ته پته ده عبید بیا مانځه ولاړ دی. عبیده تا تراویح نه کړې، نور مونځونه کوې؟ تراویح مانځګان خپل ثواب دی او نفلونه هم کوي، ځکه چې دا د روژې مبارکې میاشت ده. په دې کې یو فرض چې کوم دی دا د اویاو برابر دی، او یو نفل چې کوم دی دا د یو فرض برابر دی. چې تا کله یو نفل وکړو نو داسې شو چې تا فرض مونځ وکړو، او چې فرض مونځ یو وکړو نو مطلب دا دی تا اویا پیرې دا فرض مونځ وکړو. نو په دې کې دا لکه مطلب خلک چې وایي د کرپټو مثال دی، چې لکه 1 روپۍ خرج کوي نو په دې کمیدي نشته، کرپټو کې کمیږي، او په دې کمیدي نشته، په دې کې ښه سیوا کېږي. نو بس لکه کیشکای به اوس دا رمضان میاشت چې کوم دی به کیشکای لکه ځان له
پارس کې د روپو حساب کتاب کې په کرپټو کې چې د روپو حساب کتاب کوي کنه مطلب لګا دا ارسه کې د کرپټو مثال ورګي د په کرپټو کې روپۍ لګولې ځکه دا حساب کتاب د ډیر زیات یاد دی او بای صحیح خبره ده بل ما یو حدیث اورېدو کنه نو پاغه کې وی کنه وی چې لکه بدبخت هغه سړی دی کنه چې د رمضان میاشت پر راشي او داغه په کې بخانه ونشي نو ډیر عبادتونه پکې وکای او بل خبره ده کنه ساری ورسته دا ما وی ورسته چې خا خصوصي زموږ د ملک لپاره دعاګانې کوي ځکه چې زموږ د ملک کوم حالت نن سبا نو هغه ډیر زیات د خفګان لایق دي چې مطلب کچ واړه او خزې چې کوم دي دا په لینونو کې ولاړی او وړو ده نو تاسو لپاره خصوصي دا خواست چې تاسو زموږ د ملک لپاره دعاګانې وکړئ چې زموږ د ملک کوم نه ترقی وکړي امین ثم امین دا خبره بالکل ټیک ده د خپل ملک لپاره خصوصي دعا وکړئ د رمضان په دې مبارکه میاشت کې الله پاک دې په موږ باندې خپل رحم وکړي زموږ نن بلاګ چې دی کنه هغه په دې ځای باندې پای ته ورسېدو امید دی چې نن بلاګ به تاسو خوښ شوي که چېرې خوښ شوي نو لایک کمنټ سبسکرایب ضرور وکړئ او د روان بلاګ پورې مال راکړئ اجازه تو د خپل ځان خیال ساتئ خپل چاپېریال خیال ساتئ د لوی الله په امان